बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, वेलकम टू होम बायोलॉजी। द यो लसम क्लास बायोलॉजी द दुम नंबर चैप्टर मुंगा कड़े थे द आगे चैप्टर एक्सरसाइज दा तो कोमा पर एक्सरसाइज की चीज सोने से सुने दी ना कबल चैप्टर की चीज मा कवर कड़ी दी खुद दी सिर्फ एम सी क्यूज दी और क्वेश्चन चीज दी ना टोली कवर शिव दी खुद दो शॉर्ट क्वेश्चन दी आवद तो कम और एम सी क्यूज में तो कम नो एम सी क्यूज लाजमा बदी के ऑनलाइन एम सी क्यूज दे चे विच ऑफ द फॉलोइंग इज अ डाइसैकेराइड बेतासुर सलोर ऑप्शन इन रिकल ली چې په دې سلورو کې هغه کم سیز دی چې هغه ډای سیکرایډ دی ډای سیکرایډ چې دی هغه د کاربوهایډریټ یو قسم دی مانو سیکرایډ ډای سیکرایډ پالی سیکرایډ نو په دې کې ډای سیکرایډ کم یو دی نو ګلوکوز فرکټوز لیکټوز او گلیکټوز نو په دې کې صحیح کم یو دی دا بول چې کم تاسو یې نه نو دقه چې دی انډرلاین فرکټوز نو دا ډای سیکرایډ دی دوی مې دی چې ویچ آف دا فالوئنگ هیز دا گریټیسټ نمبر آف گلایکوسیډک بانڈ ग्लाइकोसिडिक बाण मुंगा दे तो वायु चे द कार्बोहाइड्रेट पमस की कम बाण जुड़ी की नागे तो मुंगा ग्लाइकोसिडिक बाण वायु नु बकम यो की द बाण चे दिया खसी वायु ने ग्लाइकोसिडिक बाण तो किसी वायु ग्लूकोज एमाइलेज सक्रोज और गैलेक्टोज नु बस सक्रोज की चीजें सी वायु नु सही जवाब चीजें सक्रोज दे द मेन कंपोनेंट ऑफ सेलुलर मेम्ब्रेन इज कम सेलुलर मेम्ब्रेन चे दे द सेल चे कम मेम्ब्रेन ने नदागे बुनियादी दसे कम चीज दे बुनियादी چې دا غیر ونی نه اصل میمبرین چې ته جوړیږي نو لیپید کاربوهایډریټ سیلولوز او پروټین نو صحیح جواب چې دی هغه پروټین دی او د کاینز اف امینو اسید ویچ ار انوالو ان د سینتیسس اف موست پروټین ار زیاتره پروټین چې جوړیږي نو بای کې سو قسمه امینو اسید چې دی نه هغه ملاوي کې 20 30 40 60 نو کمیو دی صحیح جواب چې دی نه هغه دی 20 بیا دی چې امینو اسید مینلی ډیفر فرام ایچ ادر بای د ډیفرنس ان دیر امینو اسید چې دی بل نه مسبه مختلف دی आर ग्रुप अमीनो ग्रुप कार्बोक्साइल ग्रुप अल्फा ग्रुप नदी की सही जवाब चीजें आर ग्रुप थे द आर ग्रुप चीजें दमंग अल्काइल ग्रुप दवाई नो सोना अमीनो एसिड चीजें नागा चीजें उबलना दद्वी पमंस की जिकम परख थे नागा दी अल्काइल ग्रुप पमंस की दही हो जिन परख थे तमंग आर ग्रुप हो अबल्ले केराटीन इज अ टाइप ऑफ प्रोटीन पाउंड इन केराटीन चीजें प्रोटीन ज्यादा पसंद की दे सिल्क फाइबर नेल्स ब्लड सेल मसल सेल्स नदा सलोर ऑप्शन दी और बदी की सही जवाब चीजें नेल जी नुकुन चीजी बदी की केराटीन प्रोटीन ने वे सेवन नंबर दे डीएनए इज मोर और लेस प्रेजेंट ऑल ऑफ द फॉलोइंग एक्सेप्ट डीएनए चीजें अगर अलग मौजूद है या ढेर मौजूद है पर टूल की खुफी उसी की निश्चित पर कम से इसकी न्यूक्लियस क्रोमोसोम साइटोसोल और माइटोकॉन्ड्रिया ने पर कम से इसकी निश्चित पर साइटोसोल के बे एट नंबर दे इन सैचुरेटेड फैटी एसिड मोर हाइड्रोजन आर नॉट एकोमोडेटेड बिकॉज ऑफ نو زوم سره دا پیټی اسید یو قسم دی چې هغه ته موږ سچورېټډ پیټی اسید وایو نو په دې کې هایډروجن چې دی هغه په کې نشته ولې پرېزنس اف سنگل بونډز بټوین کاربن اټمز پرېزنس اف ډبل بونډ بټوین کاربن اټمز پرېزنس اف ټریپل بونډ بټوین کاربن اټم او ابسنس اف بونډ بټوین کاربن اټم نو سچورېټډ پیټی اسید چې دی نو بای کې هایډروجن چې دی هغه کې نه ولې پرېزنس اف سنگل بونډ بټوین کاربن اټم زکا जो सेचुरेटेड पीडी एसिड चाहिए आगे द कार्बन मोमेंट्स की चीज है आगे सिंगल बॉन्ड है या नाइन नंबर दे जे लिपिड मॉलिक्यूल्स हैज द कैपेसिटी टू स्टोर डबल अमाउंट ऑफ एनर्जी एज कंपेयर टू द सेम अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट बिकॉज ऑफ हाई नंबर ऑफ कम लिपिड मॉलिक्यूल शिदीन और दी कैपेसिटी डेर ज्यादा आई टू स्टोर डबल अमाउंट ऑफ एनर्जी लिपिड मॉलिक्यूल जी दे द डेर ज्यादा एनर्जी जी दा नो आगा स्टोर के एज कंपेयर टू द सेम अमाउंट ऑफ कार्बोहाइड्रेट कार्बोहाइड्रेट पर निस्बत बनी जका बिकॉज ऑफ हाई नंबर ऑफ सी सी बॉन्ड यानी कार्बन कार्बन बॉन्ड कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड और कार्बन नाइट्रोजन बॉन्ड और कार्बन ऑक्सीजन बॉन्ड दसद हो जिना कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड नो बलिपिड के कार्बन हाइड्रोजन बॉन्ड है नागिद हो जिना दस ज्यादा एनर्जी जीदा नागा स्टोर के बया टेन नंबर दे द टेल ऑफ हाइड्रोकार्बन इन द फॉस्फोलिपिड ओरिएंट अवे फ्रॉम वाटर विच ऑफ द फॉलोइंग डिस्क्राइब द टेल्स मूवमेंट अवे फ्रॉम वाटर नो जमुजर फॉस्फोलिपिड सीधी नागा द हाइड्रोकार्बन ने जोड़ी دغه هایډروکاربن چې دا د دې سټرکچر ته موږ وګورو دا یو لکه شاندې جوړې ځای ته موږ ټیلز وته وایو او دا د اوبو سره چې دی مطلب ریاکشن وغیرہ چې دی نه کوي نو ویچ اف د فالوینګ ډیسکرایب د ټیل موومنٹ اوی فرام واټر نو بلاندینی کې دا سي کم سیس دی چې د اوبو سره ریاکشن نه کوي هغه ته موږ سو وایو پولر اډهیزیو هایډروفیلیک او هایډروفوبیک نو سو ته وایو هایډروفوبیک وته وایو بیا 11 نمبر دی چې لیکټوز از ا ډایسیکرایډ فارم بای د فارمیشن اف لیکټوز چې دا ډایسیکرایډ دی اسد وځي جوړیږي अब डैश बॉन्ड बिटवीन ग्लूकोज एंड डैश नोपति की दूसरी जुना राजी ग्लाइकोसिडिक लैक्टोज ग्लाइको सिडिक गैलेक्टोज हाइड्रोजन सक्रोज हाइड्रोजन फ्रक्टोज न सब की राजी पति उन्नी डैश की ग्लाइकोसिडिक राजी और पति द्वेमी की जीते गैलेक्टोज राजी और ब्या बारह नंबर दे ईस्टर लिंकेज इज अ बॉन्ड विच इन्वॉल्व्स इन अ केमिकल रिएक्शन बिटवीन
ایسٹر لنکیج چې دا یو بانډ دی او دا د چاچا په منځ کې کیږي ایچ تھری فیو فور این ایچ او ایچ تھری فیو فور این سی ایچ ایچ تھری فیو فور این سی ڈبل او ایچ او ایچ تھری فیو فور این او ایچ نن چا په منځ کې کیږي ایچ تھری فیو فور او د او ایچ په منځ کې د دوی دواړو په منځ کې چې دی ایسٹر لنکیج یو بانډ هغه جوړیږي بیا دی چې هاو مینی نایٹروجنس بیسز آر انوالوډ ان د فارمیشن آف جینیٹک کوڈس زموږ سره چې کوم جینیٹک کوډ جوړیږي نو په دې کې څومره نایٹروجن بیس چې دي نو هغه انوالوډ ټو تھری فور کا فائیو نو په دې کې زموږ څو انوالوډ په دې کې تھری چې دی نو هغه انوالوډ بیا به دې شارټ کوېسچن دی یو شارټ ډیر شارټ کوېسچن داسې دي چې هغه کور شوی دي خو په دې کې شارټ کوېسچن دی چې آؤٹ لائن د سنتھسز اینڈ بریکیج آف پیپٹائڈ بانڈ پیپٹائڈ بانڈ جوړیږي څنګه او د دې بریکیج چې دی څنګه کیږي نو سنتھسز د دې څنګه کیږي سنتھسز آف پیپٹائڈ لنکیجز پیپٹائڈ لنکیج از فاؤنڈ بٹوین امینو ایسڈ پیپٹائڈ بانڈ چې کله جوړیږي دا سب منځ کې جوړیږي د امینو ایسڈ په منځ کې دس ریئکشن د کاربوکزیلک گروپ آف ون امینو ایسڈ آر لنک ٹو امینو گروپ آف اندر امینو ایسڈ پیپٹائڈ لنکیج ہیلپس ٹو کنیکٹ امینو ایسڈ ٹو فارم پروٹین نو د سٹرکچر ته تاسو وګورئ نو زموږ دوا امینو ایسڈ دی نو په دې امینو ایسڈ کې دا چل اوشي چې د یو امینو ایسڈ کاربوکزیلک گروپ چې دی هغه ملاو شي او د بل کاربګ کم امینو ایسیډ چې دی دا غي امینو ګروپ چې دی هغه ملاو شي دا د یو بل سره پیپټایډ لنکیج چې دی جوړي نو دا خو لنکیج شو بیا دی بریکیج څنګه کیږي نو اټ از هایډرولیسس ریاکشن ان ویچ ا مالیکول اف واټر از ایډډ ټو پروټین دی دا چې او شي چې واټر یو مالیکول چې هغه پروټین د ایډ شي ویچ سپریټ د امینو ایسیډ چې هغه امینو ایسیډ یو بل نه جدا کوي ان اور باډي بیا زموږ په جسم کې انزایم پروټیاز ار ریسپانسیبل ٹو بریک پیپٹائڈ لنکیجز پر ایزی ڈائجیشن بریکیج دے سن کی یو انزائم دے چا غدا پروٹیاز انزائم وئی او بلدا کر کے چے دی کی یو واٹر مالیکول چے دے پ ہائیڈرولس ریئیکشن کی اغه پروٹین دے چن دی بریکیج چے دے نا ہوشی بیا بل کوسچن دے جی والویٹ دی رول اف سٹیرائڈز ان ہیومن باڈی سٹیرائڈ چے دے زونگا باڈی کی ندی سرول لے نو سٹیرائڈز ار بیسیکلی ایکٹیو ارگینک کمپاؤنڈ وچ اور پام دا پالنگ فنکشن نو سٹیرائڈز کر کے اٹ از ان امپورٹنٹ کمپوننٹ اف سیل میمبرین سیل میمبرین جوڑے سکس ہارمون آر سٹیرائڈ دیر کنٹرول میل اینڈ فیمیل سیکسوئل کریکٹر اور زون کم سکس ہارمون دی پر میل اور فیمیل کی نو آگے جوڑے اور کولیسٹرول از دا پریکرسر آف سٹیرائڈ ہارمون ایلڈوسٹیرون اینڈ وٹامن ڈی وٹامن ڈی ایلڈوسٹیرون ہارمون چی دے نو آگے جوڑے گی اور بیا دے چی ایلڈوسٹیرون مینٹین سوڈیم کاؤنٹ ان بلڈ اور دا بلڈ دا پارے ضروری دے چی آگے تمنگا سوڈیم وایو دا لیب مینٹین گیلے مینٹین آگاہ دے دو جی نیچے دے مینٹین کی نو دا سٹیرائڈز او بل پدی کی چی دے یو بل اگزامپل لے لسٹ اگزامپل آف سٹرکچرل پروٹین سٹرکچر پروٹین چی دے داغی اگزامپل ور گئی نو اگزامپل آف سٹرکچرل پروٹین آر کیراٹین کولاجین اینڈ الاسٹین درے قسم پروٹین دی کولاجین الاسٹین او کیراٹین بیا کیراٹین آر پاؤن ان ہیئر نیل بیکس اینڈ پیز اور ایٹسٹرا کیراٹین پروٹین چی دے دا پہ وختو کی بہ نکنو کی اور زمون سر چکم بیکس دے کے مرغے چی دی داغے بہ مکوخ کی او پہ ددی چکم سانگون دی پاغی کی وہ بڑا کو کی اور کولاجین اینڈ الاسٹین آر پاؤن ان کنیکٹیو ٹیشو سچ ایز ٹینڈنز اینڈ لیگامنٹس اور کولاجین او الاسٹین کم نغ چی دی پروٹین نو دا پہ کنیکٹیو ٹیشو کی لگا سنگا ٹینڈنز دا بون سر ایسوسیٹیڈ اور لیگامنٹس امنگ جو تھا وہ جی وہ تو وایو نو دا پہ آگے چی دے موجود نو دا ایکسرسائز پتی کے ڈیر شارٹ کوشچن جی دی آؤٹ آف کوشچن کی حل کر لی خپل پیڈ بیک مارا ضرور آ کے پتی پہ سی بی آئی ان شاء اللہ انزائم چپٹر دے اب وہ جڑے ذرا اپلوڈ کما تو پوچھے بھی یہی نستا سو دا پیڈ بیک بس میں انتظاری تھینک یو ڈیر مننگ